ستړي مشه درنو لیدونکو د نن خبرې خبرولې ته لومړی خو مو مبارک شه افغان لوبډله سوپر ایټ ته لاړله او د افغان لوبډلې رقیبې لوبډلې د سوپر ایټ نه پاتې شو. سمسور صاحب کله چې په تا باندې ډېرې زیاتې خبرې کېږي او د تا مخالفې لوبډلې له سوپر ایټ نه پاتې کېږي بیا دا خوند کوي. ما چې یو څه حس کړو زو موضوعات ډېرې زه صرف دغه ځای کې یوه خبره کوم چې څه مې حس کړه دلته چې افغان لوبډله څومره بریا ترلاسه کوي هلته په پاکستاني لوبډله باندې هغومره فشار ډېر راځي. علت څه دی؟ لنډې ګرتو بیا حضرت ځاځي هم لوبډلې ته انشاء الله ځینې نور مسایل هم شته. نصرت صاحب سلامونه میو منې ټولو لیدونکو ته هم سلام وړاندې کوم. ګورې دغه وروستیو کې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ کلوز لوبې چې لږ وخت راهیسې روان وي دغه ترمنځ یو څه پیدا کړي دي. بیا یوازې د مینهوالو نه دا خبره تر څارونکو شنونکو ورسېده. ورو ورو د لوبغاړو ترمنځ هم دغسې یو څه پیدا شو. په ځانګړي ډول په 2023 کال کې کوم لمانځنه زموږ لوبغاړو وکړه نو دا خو بیا د هیچا نه هېرېږي. په دغه وجه باندې ته به دوه آپشنې کا په ذهن کې لري. یو دا ده چې ستا خپله لوبډله به ښه ځلېږي ښه به لوبېږي، دویمه دا ده چې ستا مخالف به او ٹھیک ہے وہ خرابی اکثر وقت بالکل پاکستان اور شوید نیوزیلینڈ نے ڈیر زبردست لوب گٹھل دا حضرات سگری نڑے وال جمع ڈیر زبردست اپ سیٹ بٹ شو او حضرت زازے لوب ڈل تین شوی گرم موضوع دی پٹول لگی لومڑے پازرت لگی گو حضرت چ سنگ کشتی پی لوب وکری چمرا چ خو زل دا چمرا بدے دا لوب ڈل لپار گٹھور سب چ بالکل دا ہم اور سرے زاپ کڑی چی حضرت پکر بین کلو بدلے نصرت صاحب کارابین به باره کې خو ډېر معلومات نه لرم لکه چې نه دی لوبېدلې خو هغه دی حضرت دلته لوبډلې ته ان هم شو فکر نه کوم چې په ولس کزې لوبډله کې د ده زیا برابر شي ځکه چې موږ اوپننګ جوړه تر ټولو بهترینه جوړه ده نه دي په کار. حتی هغه ګلبدین چې یو نیم اننګ کوي هغه یعنی اوس موږ هغه ټاپ تھری تقریبا مشخص دي. تا سره ابراهیم ښه لوبېږي، تا سره ګوربز ښه لوبېږي او تا سره په ونډاون باندې ګلبدین عظمت راځي چې هغه هم بار بار ځان ثابت کړي. نو یوازینی څه چې موږ په لوبډله کې تغیرولی شو هغه د رنګیانو حساب راوستل کولی شو چې هغه هم وروسته د کریم جنت پر ځای باندې دغسې یو څه کولی شو. نو حضرت ته موقع نشته ولې کم تر کمه داسې شو چې هغه بعضو خلکو سره اندېښنې دا ډېرې دي چې یوازې پیور بیټسمینان نشته په لوبډله کې او تر ډېره پورې آل راؤنډران دي. او زما نظر دا دی نصرت صاحب چې تا سره دی آل راؤنډر وي ولې آل راؤنډر دي تا ته ښه بیټ آل راؤنډر خو داسې نه دی چې بالر دی خو بیټنګ وړتیا هم لري. نو کله چې تا د ګلبدین په ون ډاون باندې نه څلوېښت کولی شي خو ته د یو پیور بیټسمین نه هم دومره تمه لري نو د دې خو ډېره تمه نه شي لرلی. بل موږ سره ماته د رمیز راجې یوه خبره هر وخت رایادېږي چې موږ سره داسې نه دي چې هغه رونالډو او بل څوک هم پهکېنولی دي او موږ ضعیف لوبغاړي لوبو خو زموږ دغه لوبغاړي دي. البته همدا دي نو داسې ده چې خو دا ځوانان سره جوړ شي برابر شي او لکه څنګه چې عظمت جوړ شو لکه څنګه چې ابراهیم جوړ شو لکه څنګه چې ګوربز جوړ شو دغسې کیساک لوبېږي جوړېږي دا چې جوړ شو بیا به سړی ووایي چې اوس هغه دی. نو موږ سره په ریزرو کې هم همدغه خلک وو او موږ سره په دا لوبېدونکي اسکواډ کې هم همدغه خلک وو. نو حضرت په اضافه کېدلو باندې فکر نه کوم چې ولس کسې ته هغه ورټ شي خراب نه شي کمبینیشن به فکر نه کوم چې خراب شي خو کم تر کمه هغه اندېښنو ته شاید یوه حل وي چې یو پیور بیټسمین اضافه شو. د پاکستان وتل سوپر ایټ نه امریکا او د ایرلینډ ترمنځ لوبه مساوي پای ته ورسېدله او دې سره امریکا لوبډله کوالیفای شو سوپر ایټ ته. څه وایي ډېر زیات وخت یې ور نه کړ بېګانې لوبې ته علتونه څه وه؟ یو لوبې ته هم ما نه لیدلی چې دومره ډېر دی ورته منتظر شوي خو کله چې تا سره قسمت پخوانی وي کله چې تا ته د قدرت کا نظام ستا په طرف باندې نه وي موږ لیده چې لوبغالی وچ شو امپیرانو فیصله وکړه چې پنځه اوره په کېده حالات دې ته برابر کله چې لوبغاړي راکوزېږي چې ټاس واچي بیرته اسمان ربرک شو بیا راوورېدلو بیا تر پلونه خواره شو لوبغالی بیرته پټ شو. څه وایي هر وخت به سړی قدرت کا نظام ته هم پته مکیږي نه کم تر کمه خپله هم باید لږ محنت وکړي. امریکایان باید لوبه ګټلې وي که امریکایان نه ګټله باید هند مات کړی وي دواړه کلوز لوبې باید یوه ګټلې اوس به دغه وضعیت نه و د پاکستان لوبډلې. قدرت کا نظام همیش ستا په خوا هم نه وي او بل خبره دا ده چې مناسب هم نه ده چې ته دې ته په تمه وې چې امریکا دې بایللې ده او نور ناستې ته ورېږه چې امریکا اوټ شي.
نو امریکا کېدل شو ما 15 ورو کې لرن ګټلې هم له کومو چرته وګورل ک څنګه چې کوسي ګروپ کې افغان لوب ډله فیورټ وو په دا ای ګروپ کې چې و دوه هم له هند خلوب ډله امریکایي لوب ډله ته څنګه پتا ما کېدل شي لنډي بل لوب ډله برابر ته شي امریکا به ما ده ته ما ډیر وخت هم دغه سيناريو برابر شي وی هغه شي وی خصوصا سوېلي افریقا کړي په 2022 کې ورته وکړنو په دغه وجه باندې بیا هم په تمه ولي امریکا په وړي لوب ډله وکړل شي یعنی دغه لوبه شوې هم وی او امریکا ګټلې وی دغه څو کیسه بل ورځ لوبه و هم شي ایرلند یو ګټه پاکستان ولې دوی هغه تم یو هیلی لارلې نو باز مې لیدل پاکستان هغه دا ول چې مناسب نه ده چې موږ امریکا په دغه شکل کې وي چې امریکا دې د سې اوټ شو موږ موږ کوم رښتیا وو ورته لرلې موږ امریکا مونږ کړې موږ بل هند ګټلې لوبه نه بایلل نو پاکستان او شو یو وخت مسله خو هم دا و چې پاکستان کوشش په یو شکل کې چې دا لوبه ټی لوبډه چې دی وساتل شي هغه کې او مهمه لوبونه په دغه وجه باندې هم ډیر زیات وخت ورکړو نو غواستا خبره چې خو لوبا ماده شو کیدون کې شو امیدونه ډیر زیات شو باران را شروع شو کنه په دغه فلوریدا کې چې د دینه 2-3 ورځې مخکې هم دا 2-3 ورځې دومره شدید بارانونه طوفانونه چې بيخي ډیر ولې دی لوبي ته خلکو ته هیلي ورکړي لکه موږ تاسو 2022 کې هم ولیدل چې پاکستان ته هیلي ورکړي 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 تر دې چې تر فاینل وځو په فاینل کې مات شو مات رسن شو دلته هم اسمان شین شو میدان جوړ شو برابر شو تر چې لوبه پیلېږي په همدغه وخت کې بیا باران شروع شو کیسه ختمه شو د پاکستان کیسه ختمه ون صدې د سوپر ایټ نه پات شو دوی به دا چې کوالیفای کوي نه به کوي هغه مونږ وړاندې هم او تای ورځې خبرونه کې دا کړي و چې د ټورنمنت پر وروستي کې بیا معلومیږي چې کومې لوبډلې به کوالیفای راوند تر شي کومې لوبډلې او هغه د پایلو به پر ورځ باندې رینکینګ کتل کیږي اته د سوپر ایټ لوبډلې د چې امریکا او افغانستان هم پکې دي دوی ډایرکټ 2018 کې کوالیفای شو او دوه قربان لوبډلې چې سریلانکا لوبډله سوپر ایټ نه پاتې ده هغه قربان لوبډله د هندي لوبډله په سوپر ایټ کې ده په سوپر ایټ کې هم ده او قربان لوبډله هم ده نو هغه دواړه هم لاړې د پایلو به پر ورځ دغه نړیوال جام د فاینل پر ورځ باندې کتل کیږي چې پرانکینګ کې دوه نور لوبډلې کومې ټاپ دي هغه کې پاکستان او نیوزیلند حکم راځي هغه ګومان هم دا دوه هم دا دوه راځي نو دوی هغه تتلل شي 2018 نړیوال جام کې بيدون د دې چې کوالیفای راوند تلل شي مستقیمه نه راځي او چرته انګلند سوپر ایټ نه پاتې کیږي نو بیا بدل دم یو مسله ده مسله وي بنگلاديش هم شته چې تا غم د سوپر ایټ نه پاتې کیږي ګر چې د دوه چانس ډېر دي سوپر ایټ ته ورسیږي ولې کې چې دوه پاتې کیږي بیا نو لږ مسله سختيږي چې رانکینګ به په دغه ورځ باندې د پایلو به پورس به څوک مخکې وي څوک ورسته لکه د سویلی افریقا او د نیپال لوبې ته لاړ شو یو شاید د سګنی نړیوال جام تر ټولو غټ اپسیټ شوی وی نن ولې دغسې حالت رامنځته شي ما تېره ورځ هم جلال صاحب سره دا خبره کوله چې کمزور لوبډلې لوبه په کنټرول کې واخلي او په وروستیو حالاتو کې د دوی د هغه ویلې چې زما د خولې نه دي کپله واسطه هغسې کار ورسره وکړ نو دا موږ ته نوي څه نه دي موږ ډېر وخت خپلې لوبډلې همدغسې کول چې ښه به یې اسانه کړې وه او بیا به کیسه ترېنه خطا شوه دا مسل د کمزور لوبډلو سره وي ګر چې نیپال د نیپال او سویلي افریقا لوبه مالې دا نیپالن ډېر زړور لګیا وه او ډېر خلګیا ولې قسمت دغه شو کنه سوپر اورته خاتمن رسیدلې وځکه هغه کیپر چې کومه ترو کوي دوی د بای منډ اخستو هڅه کوله پورستو کې په یو بار باندې دوه منډې پاتې نو هغه بال د بیټسمن په وګ باندې لګیږي او زی کلاس انت کلاس اندر ډیر ډایریکټ رسی کته نه پاري ډایب لګولې نو سوپر اور کې خاتمن دالو به ولې هغه چې دغه سکړه وکټ یو شته ودارانه نو زړه ماته اون کې شی به د نیپالانو لپاره دومره احساسات پکې ونه سره سیلو سانه مې په تلویزیون لیدای او څوک په بل باندې سلاس کې غړي د دې ځکه کې نسی سی غورځي یعنی دومره دوه جذبه کې و جړاګانې وی غوي په کټمانډو کې په نیپال کې به هم هم دغه وضعیت په لوبغالي کې هم ډیر خلوبې کړو سویلي افریقا باندې لوبډله په 15 منډو را سره ول به داسې حالت و چې دوی ته په 12 ډیر سم بالونه باندې شپاره شاوخوا منډې پاتې و تقریبا شپږواتلو غاړي په لاس کې او په هغه وخت کې مشپګیزه او څلوریزه مونږ وهلا خو یون بالونه ترې نه مس شو فشار هندل نه شو کړ اما هغه وجه چې ډیر تاریخي لوبغاړي لا سور کړ یوګاندا یو تاریخي ټورنمنت وکړ په د دې نومړې ټورنمنت او ډیر سخت سختي ماتي خو له افغان لوبډلې ډیر زې تلو یا ماتي د غراځي د ویسټ انډیز لوبډلې ډیر لو یا ماتي له نیوزیلند لوبډلې ډیر لو یا ماتي خو کم تر کم په لومړي نړیوال جام کې و بری هم تر لا سکل له دې پینګین لوبغاړو کټل څو یوګاندا یوازې دې تر غل او چې هم سټډیز په خپل رن جوړ کی هم افغان لوبډله هم نیوزیلند لوبډله دوی اصلي نه انصافي چې واغه زیمبابوي سره کړی و چې په کوالیفایر راوند کې له زیمبابوي لوبه وګټله او زیمبابوي پات شو دوی مخ تر عالم خو دوی د پاره چې څومره لوی لاس تر وړنه
سړی ویل چې هغه د پینجی ماتولو په نړیوال جام کې به بریا خپلول دا ډېره غټه خبره ده. کنه نور دوی د نیوزیلینډ خلاف په څلوېښتو منډو آؤټ شو، د ویسټ انډیز خلاف په 9 منډو آؤټ شو، د افغانستان خلاف په 50 منډو آؤټ شو، او د هغه خلاف هم پینجی خلاف هم سرونه پورته نه کړي. نو په ټول ټورنامنټ کې د سلو خبره پورته نه کړه. هغه څه وو چې خو ما درته ویلي چې دوی چې ځي وایي به چې موږ یوه بریا خپله کړې ده په نړیوال جام کې. هغه څه دي چې ډېر ډېر ډېره مهمه ده. د ځای په لوبډلو لپاره دغه شانته غټ ټورنامنټونو کې برخه اخیستل ډېر زیات مهم دي. موږ په لومړیو کې چې لومړی نړیوال جام وکړ هغه مو هم ویسټ انډیز کې وکړ، د شل اوریز نړیوال جام چې موږ افغان مینوال ټول زیات په تمه همدغسې یو حالت وو. اوس هم ویسټ انډیز او هغه کال هم ویسټ انډیز وو. هلته د افغان لوبډلې لوبې ډېرې نا وخته 3:30 خو او شاید افغانستان پر وخت پیل دي. خو موږ تمې لرلې، امید لرل چې موږ به یو ورځې دا سفر د دغه ځای نه پیلوو او ډېر غټ زیاته به رسو. دغسې کېدلی شي لس کاله وروسته شاید یو ګنډه په هغه سټیج کې وي، په کوم سټیج کې چې افغانستان اوس غټې لوبډلې ماتوي، یا مثلا نیدرلینډ غټې لوبډلې ماتوي، په دغسې یو حالت کې اوسېږي. بالکل نصرت صاحب، یو څه چې د یوګاندا په اړه دو په اړه سړی ویلی شي چې دوی به مخته راځي، ولې هغه څه چې په نیپال کې دي، نیپال کې چې کومه مینه ده د کرکټ دپاره، د نیپال لوبغاړي چې څومره د زړه له سره د خپل هېواد دپاره لوبې، که دغه سویلي افریقا یې ماته کړې وي نو دا به ډېره غټه ده. دوی په کرکټ په پرمختګ کې به ډېر رول لوبولی. نصر صاحب، لږ څه د پاکستانیانو او د نورو نړۍ د لوبغاړو څرګندونو ته هم راځو. چې افغان لوبډله چې سوپر ایټ ته لاړه ده، په دې تړاو باندې خبرې زه لومړی د کامران اکمل خبرې وکړم، چې کامران اکمل بار بار دا خبره تکراروي چې افغان لوبډله په سپین بال کې د آسیا دویمه لوبډله ده. افغانستان کومه لوبډله چې ده، د آسیا دویمه لوبډله ده. پاکستان شاته پرېښو، بنګلادش شاته پرېښي، سریلنکې لوبډله شاته پرېښي، وړې لوبډله خو پرېږده. له دنه په یو پوښتنه کې وویل شو چې ولې افغان لوبډله تاسې بار بار په سپین بال کې د آسیا دویمه لوبډله ګڼې. هغه یو خبره تر ټولو جالبه چې وکړه، وایي تاسې د افغان لوبډلې لوبې وګورئ، هلته داسې نه دي چې راشد د ځان لپاره لګی دی، فضل د ځان لپاره لګی دی، ګربز د ځان نه، هغوی د یو هیواد لپاره لوبیږي. او دا فرق نه کوي چې څوک په رینکینګ کې څوم دی او څوک په رینکینګ کې کوم ځای کې ځای لري. بالکل نصر صاحب، لږ به مثبتو کمنټونو ته راشو، ځکه موږ ډېر وخت پاکستان په اړه هغه منفي غیر انتقال او دوی مثبت هم لګی دي. د افغانستان په اړه محمد حفیظ وایي چې دوه هغه بهترین ټیمونه چې له هر پلوه باثباته ولوبې د متحد ولوبې د په دغه نړیوال جام کې تر اوسه پورې لوبیږي، هغه استرالیا او افغانستان. وایي حفیظ وایي چې کنډیشنز له افغانانو سره مرسته کوي، پایلې د توقع سره سمې روانې دي. یعنې داسې روانې دي چې څنګه افغان لوبډله غواړي، نو وایي ولې نړیوال جام ونه شي ګټلی. نو موږ به ووایو چې حفیظ ته ووایو چې هغه یو متل دی موږ تاسو پښتو کې چې افغان لوبغاړي په ځان باندې هغه باور لري، پوره باور سره، داسې نه دی چې بې باوره دی چې موږ دغه لوبډله ماتولی شو مخکې تللی، باور ورسره دی، کنډیشنز ورسره کومک کوي او پایلې د توقع سره سمې روان دي. وایي نړیوال جام ګټلو ته ښه کاندیدان دي. دا د حفیظ خبره ده. په همدغې خپرونه کې یونس خان هم د افغان لوبډلې د اتلولۍ خبره کړې ده چې کېدلی شي چانس ورسره ډېر دی، ځکه وایي فسټ بالنګ یې بهترین دی. بعضې ټیمونه چې ښه ښه ټیمونه وه هغه له کوالیفای د سوپر ایټ څخه پاتې کیږي. نو هلته وایي کېدلی شي چې دوی استرالیا ماته کړي، کېدلی شي اصلا هند خو بیخي یاد نه کړو چې ماتې کړي. ولې ویلې چې ورځې خراب نه اوسېږي، دوی حتی اتلولي وایي ګټلی شي. د بنګلادش هم یاد کړی چې هغو سره هم چانس شته تر څو پورې لومړي ځل دپاره اتلولۍ ته ورسېږي. د باسطلي په نامه یو بل د دوی مخکینی مبصر دی، په کرکټ باندې تبصرې کوي. دی وایي چې کوم ډول تغیرات چې فضل حق په ځان کې راوسري، فضل حق یو بال وکړي وګوري چې وضعیت کوم ډول دی، چې وګوري دغه شان ته دغه انګل نه دغه بال ښه نه کېږي، د خپل حالات تغیر کې وګوري، بیټسمین مطالعه کړي چې څنګه بال دی وکړي. هغه یوه خبره دا وکړه چې فضل حق تاسې وګورئ، اوس هغه فضل حق نه دی که تاسې نسیم شاه ته لس بالونه ورکوئ چې فضل حق ته ودرېږي او 15 منډې ترې نه شي کولی. اوس فضل حق کې هغومره تغیرات راغلی دی. وایي په زرحت کې ولې دومره تغیر راغلی، ځکه چې دا زده کړه کوي. وایي دا په آی پی ایل کې د سن رایزر سره وو، په سن رایزر کې د هلته ډېر څه زده کړل، که څه هم دی ونه لوبېده خو ولې ده په نیټ کې ډېر زیات څه زده کول. هغه بیا خپل پاکستاني لوبغاړي یاد کړ چې
هغوی یوازې په دې پسې ګرځېږي چې موږ په دغه ځای کې یو. زده کړو ته هېڅ ضرورت نشته چې نور موږ څه زده کړو. همدلته له کامران اکمل نه یوه پوښتنه وشوه چې ولې افغانان هره خبره دا کوي چې موږ ډېر څه زده کړه. هغه ویلې چې ته کله روزونکی شي هم ته به په کرکټ کې زده کړه کوې، ته به نه وژې زما کیسه پای ته ورسېدل او زما زده کړې پوره شوې څه زده کړي. نو افغانان هغه خلک دي چې هره ورځ زده کړه کوي، له هر چا نه زده کړه کوي. هغه په خاص ډول یاد کړ چې په زړه چې څنګه بال کوي، له وسیم اکرم نه به شاید ډېر څه زده کړي. هغه خپل هغه لوبغاړي ته کرډیټ ورکړه چې د بالینګ اکشن یې تر ډېره پورې یو ډول دی. نو ځکه وی ډېر بریالی دی او دا خبره خوشته پکې چې هر څوک ځان ته کرډیټ ورکوي. هندیان ګورو مونږ چې کله کرډیټ یو زیاته کړي جدي زیاته لږي کله بل زیاته. اوس چې د کریډیټ تر ډېره پورې براو ته روان دی ټول وایي چې براو د سوکړالته مې دسان هم دوی سره دی افغان لوبډلې سره لږ وخت راهیسې لوبېږي. دا تاثیرات لري، دا نوي روزونکي کنډیشن سره دا دا مسایل وي. ولې مهمه دا وي چې هغه لوبغاړي د زده کړې هڅه وکړي. زه وروستی نفر چې یادوم هغه ټاموډي دی چې د استرالیا دی او هغه وایي چې هر څوک چې له افغان لوبډلې سره مخ کېږي ښه چانس ورته غواړو، ځکه چې د افغان لوبډلې سره مخامخ کېدل اسانه نه دي. اسانه نه دي بې شکه. درنو لیدونکو، د افغان لوبډلې اړوند ډېرې خوږې خوږې خبرې کېږي او ټوله نړۍ پرې ښه غږېږي. پاکستانیان که تاسو وګورئ، دلته ما په لومړي سر کې هم یاده کړه چې دوی د خپلو لوبډلې د کم راوستلو لپاره هم د افغان لوبډلې صفت کوي. یو راشه دا مو اوسېږي هلته خو نصرت صاحب که موږ تاسو وګورو، د هغوی په تلویزیونونو کې ناست خلک ډېری یو غدایان دي. د چا ورور له ټیم څخه ډراپ شوی وي، څوک په کرکټ بورډ کې دنده له لاسه ورکړي، څوک یوټیوب چینل لري. نو دغه مسایل دي. هغوی که چېرته مثبت ټیم مثبت طرف ته روان دي، بیا به ته وګورې چې څلور نوي درجې ټول بیا تغییر کوي، وایي هر څه سم دي، دا صحیح دي، دا ګورې داسې خاطل دي. او کله چې بیا دغسې شي بیا نو وایي چې بابر داسې وکړه. یو راشد لطیف یاد کړم چې شاید هغه د افغان لوبډلې روزونکي پاتې شوی زیاتره لوبغاړي ملګري دي. هغه ماته داسې ښکاري چې له زړه لګېوي او تل لګېوي. کله چې افغان لوبډله بد وضعیت کې مې لګېږي، کله چې ښه لګېږي هم لګېږي. او بی سی بي کې مې په وروستیو وختونو کې د هغه غم نه ده لیدلی، دنده هم نه ده. نور خو ټول دنده لري. کافي زه ګورې وایو دنده په کې وه، مثلا کامران اکمل په کې و، یونس خان، دا ټول چې وو سره دوی سره دندې کړي دي. نو بیا دندې هم لنډې وي، لنډمهاله وي، ځکه خو دغسې حالات ته رسېږي. نو درنو لیدونکو، د نن خبرې خپرونه همدلته پای ته رسېږي. د افغان لوبډلې اړوند مور درته بېلابېلو لوبغاړو نظرونه هم وړاندې کړه. افغان لوبډله په سوپر ایټ کې ده، خو له هغې وړاندې د ویسټ انډیز لوبډلې سره لوبه لري. نو دغه لوبه اوس دپاره چې اختر څنګه اعلان شوی، د اختر دوهمه ورځ راځي. نو وبګورو چې زمونږ د اختر دوهمه ورځ په مونږ باندې څومره اختر کېږي، څومره مو خوشحاله کوي. هیله ده چې افغان لوبډله څنګه ښه روانه ده، دغسې ښه لاړه شي او سوپر ایټ ته له ښه مورال سره تګ سمسور صاحب افغان لوبډلې سره ډېره مرسته کوي. اوس مونږ ته اجازه راکوي، ښه وخت.